ټول یو شه دي زمونږ میشن هم دغه او بس هغه ټیم سره چې موږ سره کمل کانو هغه باندې موږ یو سافټ پروګرام چلولو شاید بلال دي سره یا د دې د سوشل ورکر وته وي د دې سره ناسي مانم شامل وو تکړه تکړه خلک هم ورسره ایجډ ون هم ورسره نو د دې زور زیات هم زیاتو موږ هغه ټیم سره دې سره دا خبره کړې وه چې لکه د سافټ والا کاتبه موږ سره یو هارډ بتاس سنبالوي او داسې وخت راغلی دی چې اوس دا ټول سیس پبلیکلی عام دی اوس لږه دارې چې خلکو کې دونه شعور پیدا شو چې هغه لږه د هر غلط کار خلاف کم از کم آواز وکړي موږ دې ته اوس هم دا وایي چې تاسو لږ غوندې سلو ډاون شي او د مجرم نه نفرت پریږي دی د جرم نه نفرت شروع کوي او دا زموږ موټو ده نو موږ دې سره لکه مطلب هر قسمه کوپریشن ته تیار یو دی موږ سره کوپریشن کوي بل الټیمیټلی ګول هم زموږ دا رہے چې سوخانه یو داسې علاقه وي چې پاغي کې ماشوم زنانا لوی ټول خل سیف وي او په ښه طریقې سره خپل ژوند تیروي بدره کامیاب و معاشو طریقه هم ده او دې کې چونکې دې سره سترنګ زیات دی مطلب دی پبلک لیډر زیات دغه دی موږ سره ټول سټوډنټان دي او ینګسټر دي او ټول بیزی هم دي خو بهرحال الټیمیټلی ګول یو دی او دې کې هیڅ فرق هم نشته یاره جی دا خو داسې خبره ده کنه دا خو یو ښه اقدام چې هغه د سوکنو هر سړی وي کنه یو ښه اقدام روچته ان شاء الله موږ به بھرپور سپورټ کوو ان شاء الله سره به ولاړو هغه چې هر قسم سړی بغیر سیاسي سیاست او دا اوټونه دا هر سړی خپل کار دی کم سړی چې ان شاء الله ښه یو اقدام روچته موږ سره بھرپور ولاړو ان شاء الله سپورټ پې کوو هر ځای کې و سره ان شاء الله په اخر کې دا پروګرام قربا احمد ستار د شریکو ملمنو شکریہ ادا کا نیمسوہان چمکنی ٹی وی چمکنی